السلام علیکم ملګرو. دا کار زموږ وشو د خیره کمپلیټ شو. دا درې والونه یو د موټر دی، دا موږ دلته بره چت دپاره وال ولګو، اوبې پکار دي تازه. دا دوه واپسۍ دي، دا دوه والونه ورته واپسۍ لګېدلي دي او دا بمبه شوه د یخو، دا ورسره ګیس پنډ شو، دا د ګریزر پنډ شو. دا موږ یخې ګرمې دواړه یو ځای کړي چې راته وشي پې. دا زموږ اورفلو شوه، دلته راکوز شوه. دغه دوه پیپونه شو، د لاندې اوبو او دا یو د موټر پیپ شو.